بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر صاحبان مو په دې هله تشربه یاست تیر ورځ په خیر تیر کړی نن د خیر ډیر دلچسپ موضوع ده ډاکټر صاحبانو ګایټر یا جاغور مرضی خو تاسو ډیر اوریدلی ونه او د تایرایډ غدې ناروغي ده په کار دا و چې دا ناروغي په سر کې لا موږ پیژندلې وای خدای چې تر دې ځینې نور موضوعات ډیر اړین ونو موږ هغه وویل په نن درس کې به د خیر موږ تاسو په ګایټر باندې خبرې کوو یا هم په جاغور ناروغۍ باندې خبرې کوو جاغور ناروغۍ به پیژنو دغو ډولونه به پیژنو ډاکټر صاحبانو او د دې ممکنه سببي عوامل به پیژنو او لارې چارې صحیح سو ګایټر اصل کې څه شته وایي ډاکټر صاحبانو ګایټر یا هم جاغور د جاغور ناروغۍ ډاکټر صاحبانو صحیح سو د تایرایډ د غدې غټوالی ته وایي داسې چې د تایرایډ غدې هایپرتراپی کړې وي ډاکټر صاحبانو او که چیرته مثلا موږ د تایرایډ د غدې څخه په دغه وخت کې بایاپسي واخلو نو وبه لیدل سي ډاکټر صاحبانو چې د تایرایډ غدې کمپنسیټری هایپرتراپی کړې ده یا معاویزوي هایپرتراپی کړې ده خو په یوه سربیره چې هایپرتراپی کړې ده بیا هم نه توانېږي چې د تایرایډ پورې مربوط هارمونونه جوړ کړي صحیح سو نسوس پوه ګایټر د تایرایډ د غدې غټوالی ته وایي ډاکټر صاحبانو مثلا تاسو فرض کړئ چې دغه نارمل غده ده ډاکټر صاحبانو صحیح سو فرض کړئ چې دا نارمل غده ده د تایرایډ دومره کوچنۍ به وي فرض کړئ صحیح سو او کله چې هایپرتراپي وکړي نو دا غده بیخي ډیره غټه سوې وي ډاکټر صاحبانو سره له دې چې دا تایرایډ غده غټه سوې ده ډاکټر صاحبانو اما بیا هم سره له غټوالي نه توانېږي چې دونه اندازه ټی 3 او ټی 4 جوړ کې څونه چیز مشته چې بدن کې ورته ضرورت ده سره لدی چې هایپرتراپی کړی ده خبره دا ده چې دا هایپرتراپی څو رقم ته هایپرتراپی وي ډاکټر سیمانو دا هایپرتراپی اکثره وخت کمپنسیټری یا هم معاویزوي وي په دې کې کچیر ته مشته دی بایاپسی یو برخه دغه څخه واخلو تایرایډ غدې څخه اکثره به ولیدل سي ډاکټر سیمانو چې نارمل پارانکایمل انساج زیات شوی دي دا معنی چې فالیکلونه هم زیات شوی دي ډاکټر سیمانو او په هر فالیکل کې حجرات هم شپریمانه غټ غټ شوی وي اکثره کولم نروي ډاکټر صاحبانو صحیح سو نوې فالیکلونه هم پکې را پیدا شوی وي ډاکټر صاحبانو وجه دا وي ډاکټر صاحبانو چې کله د انسان په وینه کې ټی 3 او ټی 4 کښته شي یعنی هایپوتایرایډیزم رامنځته شي صحیح سو ډېرې وجه لري ډاکټر صاحبانو البته دا به وروسته ووایو ډاکټر صاحبانو چې دا یو مختلف ډولونه لري ټوکسیک او نن ټوکسیک ډاکټر صاحبانو خو په هر صورت ډاکټر صاحبانو په دغه وخت کې چیرته موږ تاسو وګورو تایرایډ ټی 3 او ټی 4 چې په وینه کې کم سول نو په هایپوتالامس کې موږ تاسو پیژو چې جوړي ډاکټر صاحبانو دا وینه چې تر هایپوتالامس تیریږي په هایپوتالامس کې تایرایډ ریلیزینګ هارمون جوړیږي او ریلیزینګ هارمون راځي په چوټری ګلند ته کوم برخه ته ډاکټر صاحبانو راځي تایروتروپ حجراتو ته تایروتروپ حجرات تنبیه کوي او هغه شی جوړوي ټی اس اچ ډیر پریمانه او دا ډیر پریمانه ټی اس اچ راځي تایرایډ غوډه سره کم کوي ډاکټر صاحبانو تنبیه کوي د ټی اس اچ زیاتواله په دغه وخت کې په تایرایډ غوډه باندې ډاکټر صاحبانو نه یوازې دا چې تنبیهاتي بلکې پرولپریټیو تاثیرات هم لري دوامدار تنبیه کوي چې ال هارمون جوړ کا نو په دغه وخت کې تایرایډ غوډه شي کوي ډاکټر صاحبانو هایپرتراپی کوي د زیات تنبیهاتو له وجې او شپریمانه تایروګلوبولین جوړوي تایروګلوبولین شپریمانه جوړوي خو دلته یو ستونزه بیا اکثره وخت ډاکټر صاحبانو هغه ستونزه دا وي چې د غدې لپاره د تایرایډ د هارمونو د جوړولو لپاره خام مواد نه وي مثلا خام مواد لکه چې شي ایودین نسته دی ایودین د ډیفیشنسی په وخت کې اوس مثلا شپریمانه تایروګلوبولین سته خو موږ تاسو پوهیږو چې دلته ایودین نسته چې اکسیدای سي او لیغونه ورسته له تایروګلوبولین سره یو ځای سي او چې جوړ کی ایم آی ټی او ډی آی ټی جوړ کی او بل اخره ټی 3 او ټی 4 ورڅخه جوړ کی نو په دې اساس باندې نور هغه د بالکل نارمل ده خو ایودین نسته نو چې ایودین نسته تایرایډ غوډه لوینه څخه چی شي اپټیک وکړي نه نس کولای کنه نو په دې اساس سره لدی چې تایروګلوبولین شو پریمانه جو یعنی تیار ورته ماده ده چې دا یو ایودین راسي یو ایودین په پرچش باندې وړي ډاکټر صاحبانو په ټی 3 ټی 4 اوړي او کدو راسي دوه په پیوړي ځکه چې نور مواد لکه تایروګلوبولین نو د چا په اسلام باندې ته زمينه سازي او حجرات زیات شي خو په یو سربیره بیا هم نه توانی کی چې مشته د بدن د ضرورت وړ ټی 3 ټی 4 جوړ کی ګایټر تعریف مو پیژندل ګایټر چې شته وای د تایرایډ د غدې
معویزوی غټوالی ته چې اکثره وخت د آیودین د ډیفیشنسي له وجې دغه ستونزه رامنځته کېږي. په دغه وخت کې تایرایډ غدې هایپرپلازیا او هایپرتروپي کړې وي ډاکټر صاحب، نو صحیح ده؟ او داسې چې په یو تایرایډ سټیټ کې وي ډاکټر صاحبانو، صحیح سو؟ یو تایرایډ سټیټ دې ته وایي. اوس مثلا تاسو ته ما ټوکسیک ګایټر باندې څه ناڅه خبرې کړې وې مخکې. ټوکسیک ګایټر بیا دې ته وایي ډاکټر صاحبانو چې تایرایډ غده داسې هایپرپلازیا وکړي چې زیات تایرایډ هارمونونه جوړوي په یغو وخت کې، یعنی آیودین ښه پریمانه وي په یغو وخت کې هایپرپلازیا چې وکړي نه، نو بیا چیرې رامنځته کوي ډاکټر صاحبانو؟ تایروټوکسیکوسیس یا هایپر تایرایډیزم رامنځته کوي، صحیح سو؟ او بل شری ډاکټر صاحبانو چې هایپرتراپی هم کړی وي، کوشش یې هم دا وي چې ډیر هارمونونه جوړ کړي، اما بیا هم نه توانېږي چې دونه هارمونونه جوړ کړي چې زموږ تاسې ورته ضرورت ده. نو دغه سټیټ یا دغه حالت تایرایډ ته څه وایي ډاکټر صاحبانو؟ ایو تایرایډ ورته وایي. په دغه وخت کې تایرایډ په ایو تایرایډ سټیټ کې وي ډاکټر صاحبانو، صحیح سو؟ ښه، یا ډیپیوز ټوکسیک ګایټر یا هم ډاکټر صاحبانو داسې یو حالت دی تایرایډ غدې چې په ځینې وختونو کې په یغو کې شي کې ډاکټر صاحبانو تایروټوکسیکوسیس، یعنی بعضی وخت ما تاسو مخکې ویلي وو چې تایرایډ غده غټیږي ډاکټر صاحبانو، خو څونه چې غټیږي همدومره ډیر زیات هارمونونه هم جوړوي، لکه مثلا په ګریوس ډیزیز کې په یاد مدي، په ګریوس ډیزیز کې تایرایډ غدې هایپرتراپی کړې وه او هارمونونه هم ډیر زیات جوړول، نو تایروټوکسیکوس حالت یې رامنځته کول. د ګایټر ډاکټر صاحبانو دوه پاتالوجیک یا هم مارفالوجیک حالتونه تر اوسه پورې پیژندل شوي دي، چې یو ته موږ تاسې ډیپیوز ګایټر وایو او بل ته څه وایي؟ نایډیولر ګایټر. ډیپیوز ګایټر یا بعضی وخت ورته ډاکټر صاحبانو سیمپل نن ټوکسیک ګایټر یا هم کولایډ ګایټر هم ویل کېږي ډاکټر صاحبانو، ځکه چې په دغو ګایټر کې ډاکټر صاحبانو سره لدی چې تایرایډ غده غټه سوي وي او د تایرایډ غدې د فالیکلونو په منځ کې ښه پریمانه تایروګلوبلین، یعنې دا معنی چې کولایډز مواد پکې راځي مسوي وي، خو په یغو سربیره هارمونونه بیا هم کم وي. دې ته موږ په دې اساس باندې چې وایو ډاکټر صاحبانو نن ټوکسیک ګایټر یا سیمپل ګایټر یا هم کولایډ ګایټر او یا ډیپیوز ګایټر ورته وایي ډاکټر صاحبانو، ټوله تایرایډ غدې هم داسې سوي. صحیح سو؟ داسې نه ده چې یو لوبیا په دې ستونزه اخته یو بل نه اخته. او بل چې دی ډاکټر صاحبانو نایډیولر ګایټر، دې ته بعضې خلک ملټي نایډیولر ګایټر او بعضې وخت ورته اډینوماټوز ګایټر هم وایي. په دغه وخت کې بیا چې وي ډاکټر صاحبانو تایرایډ غدې نه یوازې دا چې هایپرتراپی کړي وي، بلکې لکه هغه نایډیولر سیروس په یاد مدي، یو قسم نایډیولونه داسې د نخود دانه دانه غوندې شکل یې غوره کړی، نایډیول نایډیول دانه دانه شکل یې غوره کړی، نو په دې خاطر باندې دې ته څه وایي ډاکټر صاحبانو؟ نایډیولر ګایټر ورته وایي. نو ګایټر پر څو ډولو ډاکټر صاحبانو؟ په دوه، د مارپالوجي له نظر یو ډیپیوز وو او بل نایډیولر وو، صحیح سو؟ د پاتالوجي له نظره ما تاسو ته مخکې په دې حالت باندې خبرې وکړې ډاکټر صاحبانو چې ګایټر په هغه وخت کې رامنځته کېږي کله چې د تایرایډ غده د ټي سیچ په واسطه باندې زیاته تنبیسي او بالاخره دا مجبوره کېږي چې فالیکلونه یې هم هایپرپلازیا وکړي، هایپرتراپي وکړي او هم نوي فالیکلونه پکې جوړ شي، نیو پالیکلونه پکې جوړیږي ډاکټر صاحبانو، صحیح سو؟ نو په دې اساس باندې به ته باندې تایرایډ غده تر خپل نارمل حد څو چنده زیاتیږي یا غټیږي به، صحیح ده که یا؟ او پایله به چې وي ډاکټر صاحبانو؟ د ګایټر رامنځته کېدل وي. او دا کار په بل هغه وخت کې ډیر کیږي ډاکټر صاحبانو کله چې په غذایي موادو کې موږ تاسې کم آیودین اخلو یا په اوبو کې موږ تاسې کم آیودین اخلو ډاکټر صاحبانو، او کله چې آیودین کم وي ما تاسو ته مخکې وویل ډاکټر صاحبانو په ټي 3 او ټي 4 نه جوړیږي. ښه، په هر صورت ډاکټر صاحبانو که چېرته موږ تاسې ډاکټر صاحبانو دغو حالت کې دغه ته وګورو تایرایډ غدې ته چې هایپرتراپی کړې وي، ما تاسې ته مخکې هم وویل اکثره وخت داسې وي ډاکټر صاحبانو چې هایپرتراپی کړې وي خو ډیپیوز حالت یې غوره کړی، صحیح سو؟ نایډیولر شکل نه لري، خو که چېرته په دغه ډیپیوز حالت باندې یعنی ټوله غده چې دغسې غټه سوي وخت ډېر ورباندې تیر شي، امکان لري چې وای په ځینې سیمو کې ځینې فالیکلونه ډاکټر صاحبانو ډیجنریشن وکړي او پر ځای باندې چیرې سي فایبروس نه سچ، نو پایله به چی وي ډاکټر صاحبانو؟ د دغه ډیپیوز حالت تبدیلیدل په چش کې نایډیولر شکل کې، دې ته موږ تاسې اینډ سټیج ګایټر هم وایو ډاکټر صاحبانو، ځکه چې دا ډیپیوز د نایډیولر ګایټر په کوم وخت کې رامنځته کېږي ډاکټر صاحبانو؟ ډیپیوز حالت یې غوته اوړي، که ډیپیوز حالت تر ډېره وخته پورې پاتې سي تداوي نه سي، امکان یې سچ چش ته واوړي نایډیولر شکل ته وړي او داسې یو قسم دانې جوړښتونه پکې رامنځته شي. پاتالوجي وروسته بیا هم درته وایم ډاکټر صاحبانو.
شپ هر صورت دغه یغه عمومي پاتولوژي ټکی وو وس راځوي د زیو یو ځانته ځانته وپیژ نو ډاکټر صاحبانو ماته استمخ کې ول د مورفولوژي له نظره ګایټر په دوه ډول ده چې یو ډیفیوز حالت ته او بل نادیولر حالت ته ډیفیوز حالت ته موږ تاسو بل نوم چې لرو ډاکټر صاحبانو سیمپل یا نن ټوکسیک ګایټر او یا هم کولایډ ګایټر ورته وایو په دغه وخت کې ډاکټر صاحبانو ټوله د تایرایډ غوده یعنی هر فالیکل ځانته ځانته دغه کیږي تنبیکی او هر فالیکل ځانته ځانته هایپرټروفی کوي نو په ډیفیوز شکل سره دا معنی چې دواړه لوبه د تایرایډ غټیږي سیمیټریکلی قرار قرار غټیږي سره له دې چې د تایرایډ فالیکلونه هایپرټروفی کوي سره له دې چې تایرایډ فالیکولر حجرات هایپرټروفی کړي اما بیا هم تایرایډ هارمونونه په دغه وخت کې کم وي هایپر تایرایډیزم په کې نه لیدل کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو او دغه د ټوکسیک د ګایټر سره تر ټولو شو فرق ده په ټوکسیک ګایټر کې چې تایرایډ غوده غټه سي په یو کې هارمونونه هم زیات جوړي اما په دغه کې ډاکټر صاحبانو په دا نن ټوکسیک یا ډیفیوز یا نادیولر حالت کې چې مرته سي وګورو په دغه وخت کې هایپر تایرایډیزم نه لیدل کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو او ما درته ویلو چې ګایټر اکثره وخت لدی وجره مسکیږي چې په غذایی موادو کې موږ کم آیودین اخلو یعنی دونه آیودین نه اخلو سونه چې ورته ضرورت وي ډاکټر صاحبانو نو په دې اساس باندې چې آیودین کم وي موږ تاسو ته تایرایډ غوده کم هغه جوړوي ټی 3 ټی 4 په نتیجه کې د هایپوتلامس او د پیچوټری ګلاند په واسطه باندې دوامدار هایپر تایرایډ غوده تنبیه کیږي چې الا جوړ کړه ځکه ورته ضرورت تا کنه نو په دې اساس تایرایډ غوده مجبور ده چې په دغه وخت کې هایپرټروفی وکړي ځکه آیودین نسته او دا هم په یاد لري چې تایرایډ غوده یوازې د آیودین پروسس دند نه تر سره کوي بلکې په دې کې موږ تاسو پوهیږو د هارمونونه جوړیږي او د جوړیدلو د هارمون د ټی 3 ټی 4 د جوړیدلو د لپاره تایروګلوبولین ډیر یو مهم دغه پروتین ده دغه څه کوي او دا پروتین چیرته جوړیږي خپل فالیکولر سیل کې جوړیږي نو په دې اساس باندې دغه په دغه وخت کې چیرته موږ تاسو وګورو د سیمپل ګایټر په وخت کې ډیفیوز ګایټر په وخت کې د تایرایډ فالیکولونه ډیر پرمانه چیلري تایروګلوبولین اما آیودین نسته چې هغه واړی وچشته ټی 3 ټی 4 ته واړی په دې خاطر باندې ته موږ تاسو کولایډ ګایټر هم وایو ځکه چې د ټولو فالیکلونو مابین له پروتینی موادو څخه ډک وي چې له یو څخه اکثره شي وي ډاکټر صاحبانو تایروګلوبولین او تایروګلوبولین ولنه موږ سوي د ځکه د ټی 6 ته تنبیه د خاطر نه دوامدار د ټی 6 تنبیه ده او په نتیجه کې ډیر پرمانه تایروګلوبولین جوړیږي د ټولو فالیکلونو مابین ډک کړي ګایټر هم د تایرایډ د نور غدواتو په ډول سره ډاکټر صاحب نه د نور ناروغي په ډول سره دا هم په فیمل کې ډیر وي یعنی د ګایټر ناروغي یا هم د جاغور ناروغي ډاکټر صاحبانو په شوزو کې نسبت ونر نه وته ډیر لیدل کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو کچیر ته موږ تاسو معاینات ورته وکړو ټی 3 ټی 4 په دغه وخت کې کښته وي او ټی 6 بسره کمی لوړ وي او دا غوړي موږ تاسو تشخیص لپاره تر ټولو مهم شی دی ډاکټر صاحبانو دا په خاص توګه سره په کاهلانو کې او یا هم د پیبرټی په وخت کې لیدل کیږي یا پوغه وخت کې چې سړی نوې ځوان وي پوغه وخت کې پیښه ډیره زیاتې لیدل کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو او کچیرته ډاکټر صاحبانو دغه سیمپل ګایټر یا ډیفیوز ګایټر تر ډیره وخت پورې هم دغه صفات سي تداوی نسی امکان نشته چې واړی وچشته نادیولر ګایټر ته واوړي په دغه ځای کې تاسو ته معلومیږي کچیرته ډاکټر صاحبانو په غذایی موادو کې د آیودین کمش وجود ولري او یا یو څوک داسي مواد خوري چې هغه ګایټروجن مواد وي ډاکټر صاحبانو صحیح سو لکه کارسینوجن ګایټروجن چی شته وای ډاکټر صاحبانو ګایټروجن هغه دواګانو یا کیمیاوي مواد یا غذایی مواد ته وای چی مشته سي په غذایی موادو کې خورو او د تایرایډ د غدې د هارمونونو د کمش سبب کی د تایرایډ هارمونونه کموي داسې مواد ستا یا داسې دواګانې ستا یا داسې غذایي مواد ستا ګوري زه به تاسو ته وروسته نمونه واخلم که چیرته له دغسې موادو سره موږ تاسو مخ کیږو ډاکټر صاحبانو او یا په غذایي موادو کې لږ آیودین خورو نو موږ په څه شي اخته کیږو په ګایټر او دا ګایټر څه رقم وي ډاکټر صاحبانو دا سره رامنځته کیږي چې کله ټی 3 4 کم سي په نتیجه کې موږ پوهیږو چې اکسسیو ټی 6 د پیچوټری ګلاند په واسطه باندې آزادیږي او هغه راځي دوامداره څه کوي ډاکټر صاحبانو د پالیکولر حجراتو د هایپرپلازیا او د یوغي د هایپرټروفی سبب کیږي او حتی د نیو پالیکولونو د جنریشن سبب کیږي او په نتیجه کې به تایرایډ غوده تر خپل نارمل حد څو چند تر 300 ګرامه پورې ممکن ورسی شي غټه وسی متوجه اس کچیر ته په دغه وخت کې دغه دغه چې دی ډاکټر صاحبانو د ګایټروجن او یا هم آیودین ګایټروجن ور باندې قطه سي او یا هم آیودین سپلای ورته وسی نو امکان لري چې دغه حالت برته شي سي ریګریشن وکړي نارمل حالت راسي
اما کتر ډیره وخت پورې پاتې سو بیا به زموږ تاسو ته رایډ غوډه دغه یو قسم نخود دانی دانی رقم شکل غوړه کی چې ته موږ شی وایو نادیولر گایټر یعنی نادیولر گایټر د ډیفیوز گایټر اند سټیج ده یا د یوې ورستۍ حالت چې بل اخره د حالت ته وړي صحیح سو ایتیالوجی تر اعظم ډاکټر صاحبانو د اپیډیمیالوجی دی مطالعات ول نظر ډاکټر صاحبانو گایټر په دوه کې تقسیم شوی ده چې یو تمر انډیمیک او نن او بل ته چې و ډاکټر صاحبانو نن انډیمیک یا سپرادیک گایټر ورته وایي ډاکټر صاحبانو صحیح سو یعنی اپیډیمیالوجی چی څه وایي ډاکټر صاحبانو هغه علم توای اپیډیمیالوجی یا هغه مضمون ده چې په خاصو سیمو کې د خاصو ناروغیو څېړنه کوي صحیح سو د یوې اسباب سیړي د یوې وجه سیړي ډاکټر صاحبانو د یوې پاپولیشن سپرینګ سیړي د یوې انسیډنس پریویلنس دا ټول سیړي کنه د ته موږ چی وای ډاکټر صاحبانو د ته موږ تاسو اپیډیمیالوجی ورته وای نو اپیډیمیالوجی معلوماتو یا سیړنو دا شولې د ډاکټر صاحبانو چې ګایټر په دوه ډول واقع کیږي ډاکټر صاحبانو د اپیډیمیالوجی له نظر یو ته موږ تاسو چی وای انډیمیک ډاکټر صاحبانو انډیمیک څه معنی چې په یو خاص سیمه کې خاص ناروغي واقعت زیات یا په بل عبارت چې یو ناروغي په یو سیمه کې تر لس فیصد زیات پاپولیشن مبتلا کی په یو خاص ځانګړي سیمه کې یو ته موږ چی وایو ډاکټر صاحبانو انډیمیک ناروغي ورته وایو په یو سیمه کې پاپولیشن تر لس فیصد زیات په عین ناروغي باندې اخته صحیح ده ته چی وایو انډیمیک او بل څه دی ډاکټر صاحبانو سپرادیک چې په ټوله نړۍ کې پتیت ډول سره په هر هواد کې پیدا کیږي صحیح سو نو گایټر هم ډاکټر صاحبانو په انډیمیک او په سپرادیک ډول سره رامسته کیږي انډیمیک گایټر هغه ته وایي چې په داسې سیمو کې گایټر رامسته کیږي په کوم سیمو کې چې ډاکټر صاحبانو د آیودین کمښت لیدل کیږي په خاصه توګه سره غرنۍ سیمې په کوم سیمو کې چې ډاکټر صاحب غرنۍ سیمو کې ډاکټر صاحبانو عموما په آیودین چې د په بو کې کمی بل هغه له سمندر څخه لري الته بحري غذایی مواد کمی په بحري غذایی موادو کې لکه مایان او داسې نور آیودین ګوره شو پریمانه دي هغه چې بهر ته نږدې دي په یو سیمو کې د گایټر پیش نه لیدل کیږي اکثره وخت هغه چې غرنۍ سیمې دي ډاکټر صاحبانو په یو سیمو کې د گایټر ستونزې ډېرې زیات په انډیمیک ډول سره لیدل کیږي یا ته په افغانستان کې اکثره وخت افغانستان یو داسې سیمه ده چې له بهري دغه ژو څخه موږ تاسې کمه استفاده کوو نو گایټر پیش په افغانستان په ځینې سیمو کې ګوري ډېرې زیاتې دي صحیح سو البته غرنۍ سیمې چې مثلا دغه ستونزه پکې ډېره لیدل کیږي ځکه په هغو سیمه کې نه په غذایي موادو کې ډېر آیودین لیدل کیږي او نه هم په اوبو کې ډېر لیدل کیږي لکه په خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو هیمالیا ده مثلا الپس ته او یا اندي دغه چې دي دا ټول ډاکټر صاحبانو خاص غرونه دي او د هغو غرونو په لمنو کې چې خلک ژوند کوي نو هغوی اکثره د گایټر په ناروغۍ باندې اخته کیږي صحیح سو یوه خبره په یاد لري ډاکټر صاحبانو په دغو سیمو کې چې ما یې نمونه واخیستل او یا هماغه سیمې چې د ډبلیو ایچ او په واسطه باندې تثبیت شوي دي چېرته چې آیودین کم او خلک یې په گایټر ډېر اخته شوي دي په یوه سیمو کې ډاکټر صاحبانو اوس د گایټر دغه چې دي پیښې یا هم پریویلنس یې سره کم شوي دي ډاکټر صاحبانو ډیکلین شوي دي کم شوي دي په دې خاطر چې په یوه سیمو کې ډاکټر صاحبانو څه کیږي په پروپایلیکټیک ډول سره دغه کارول کیږي آیودین مالګه کارول کیږي کته سپیکر کړی په افغانستان کې خصوصا په جنوبی ځون کې اوسوخ مخ کې د گایټر سنز ډیر زیات وي نه بیا په تلویزیونو او رسنیو او عموما ځینې صحي سازمانونو په دې باندې کار کوي او اته په ارزه کې شعار ور کړی و چې آیودینی مالګه او سیستم مرسته د دې سره مرسته کوي چې جاغور لنه راغوي ساتي و داسې نو ځینې صحي پیغامونه به موږ ته سي اوریدل دلته په دغه سیمو کې ډیر زیات وو بل اخر آیودینی مالګه په دغه سیمه کې رواج کړه او د گایټر سنز هم له منځه ولاړې په دغه غرنۍ سیمو کې هم دغه کار سوی دی ډاکټر صاحبانو پروپایلیکس سوی دی ډاکټر صاحبانو آیودینی مالګه توزیع سوی دی او یا خلک تشویق سوی دی چې د ساده مالګې پر ځای باندې کومه مالګه کاروي ډاکټر صاحبانو آیودین لرونکې مالګه او آیودین لرونکې مالګه کارول ډاکټر صاحبانو د گایټر ستونزې په هغو سیمو کې کموي کوم چې له بهر څخه لري دي غرنۍ سیمې دي یا په کومو سیمو کې چې آیودین کم دی صحیح سو شپار سره ډاکټر صاحبانو بعضی وخت ډاکټر صاحبانو سره لدی چې په غذایی موادو کې موږ تاسې ښه پریمانه د غاښلو آیودین متوجه یاست اما بیا هم پر څه شي باندې اخته کیږو په گایټر باندې اخته کیږو ځکه چې په سیمو ځینې سیمو کې داسې غذایی مواد کارول کیږي یا گایټروجن کارول کیږي چې هغه نه پرېږدي ډاکټر صاحبانو یعنی هغه د ټی تھری او ټی فور په پروسیسنګ کې یا د آیودین او د تایروګلوبولین د جوړیدلو په ځینې پروسو کې ډاکټر صاحبانو د ستونزه جوړوي
یعنی آیودین چې پروسس کیږي نه چې بالاخره چې تاوړي ډاکټر صاحب نو ټي 3 ټي 4 تاوړي په دا پروسسینګ په یو سټیپ نو په یو سټیپ کې سونه جوړي دا غذایی مواد او یا هم کیمیاوي مواد چې په ځینې سیمو کې کارول کیږي ډاکټر صاحب نو صحیح سو مثلا هغه ګایټروجن مواد چې هغه د ګایټر درمسه کېدل سبب کیږي یعنی سره دي چې غذایی مواد کې شو پریمانه آیودین دي اما هغه آیودین نه توانیږي چې په تایرایډ باندې تایرایډ هورمونونه باندې واوړي ځکه چې ماته چې انټرپیر رمسته کوي د سنتیسس دي تایرایډ دی هورمونونو کې مثلا په خاصو کې سره ځینې دواګان دي په خاصو کې سره هغه دواګان چې دی هایپر تایرایډیزم ناروغانو ته ورکول کیږي لکه نیو مرکزول بازار کې پیدا کیږي صحیح ده نیو مرکزول چې دی ډاکټر صاحبانو ګایټروجنز دي هغه د چې سبب کیږي ډاکټر صاحبانو نیو مرکزول نه پرې دی چې تی 3 ټي 4 جوړ سي دی آیودین څخه نو طبعا هغه خلک چې د زیاتونی مرکزول څخه استفاده کوي اندغه د واګانو څخه د وخت په تیریدل سره هغه په چیخته کې ډاکټر صاحبانو په ګایټر صحیح ده او بل ځینې غذایی مواد چې د یوې خوړل یا د یوې زیات مصرف هم کولای شي چې ګایټر رامنځته کی لکه مثلا ډاکټر صاحبانو په خاصو کې سره کیبیس دینو کیبیس کرم مو دغه بلا بتر چې مشتتب غذایی مواد کې خورو یا مثلا کولی فلاورز کولی فلاور خو پیژنې ګوبای د کرم او د ګوبی زیات استعمال تاسو په ګایټر باندې اخته کوي سویس دا پیاد ډاکټر صاحب خندل کسله ګوبی څخه ډیر بد راځي او ول چې دی ډاکټر صاحبانو ټرنپس ټرنپس یعنی شلغم یا شلغم نه ملي سرخک ملي سرخک پیژنې ټرنپس وای و ټرنپس هم کولای شي چې ډاکټر صاحبانو د ډیر استعمال د کوچنیو سرو مليو هم کولای شي چې چیرمنځ کې چې غور نه رغیر منځ کې نو دا خبره په یاد لري هغه خلک چې په هایپر تایرایډیزم باندې اخته دي کوته وای دغه شانت کاش ورک صحیح ده ورته دا ډیر خوري همدارنګه ډاکټر صاحبانو کاساوا روټس کاساوا یو روټس یو رقم داسې شای دی لکه ملي خو ملي نه دی یو قسم کلک کلک لکه دغه غونډه شای دی په دغه کې په ځمکه کې لکه پټاټې داسې کیږي په امریکا او په دغه سیمو کې ما دلته نه دي په افغانستان کې د لاخره چې هغه د مابین مواد سره راوځي یو رقم وړ غوندې مواد سي په ځینې غذایی مواد کې دی کاری هغه داسې د لکه ملي له پوسه چې کی مابین کې هغه مواد چې کلک مواد لکه په ځمکه کې د نن کیږي یعنی پټاټې غوندې کیږي بل اخر ته رسیدو وروسته دی راکاجي او مابین هغه سپین مواد راوخل بل اخر بیا کوم تر ژوند باندې څنګه غلا سیل کوړو سپین نو بیا دی په مختلفو غذایی موادو په هوټلونو کې په مختلفو ریسیپانو کې دی کاری نو د دې کاساوا روټس زیات استعمال هم کولای شي چې خلک پر شي اخته کی په جاغور او هغه څوک چې په ټوکسیک ګایټر باندې اخته دی په هایپر تایرایډیزم یا تایروټوکسیکوسیس یو ته وایي دغه موادو ته کش ورکي صحیح دی خوري کوئی سره مرسته کوي کوي او سپرادیک ډاکټر صاحبانو یا نن اډمیک ګایټر بیا هغه ګایټر ته وای چې په داسې سیمو کې وخت کېږي سره لدی چې په یو سیمو کې شو پریمانه آیودین ست ډاکټر صاحبانو صحیح سو په یو سیمو کې سره لدی چې شو پریمانه آیودین ست او بیا هم د ګایټر ستونزې پکې لیدل کیږي د دې اساسي سبب معلوم نه ده چې په یو سیمو کې شو پریمانه آیودین هم خلک اخلي او بیا هم خلک په ګایټر باندې اخته کیږي ولې اخته کیږي اصلي سبب معلوم نه سم ځینې فاکتورونه ممکن په دې کې لاس لري یا په دې کې شکیل دي په خاص توګه سره مثلا هغه کسان چې مخ په وده دي لکه ماشومان یا پرګننت وومنز یا نوی ځوانان هغه تایرایډ زیاتو هورمونو ته ضرورت لري او دوی آیودین هم اخلي خو دونه آیودین نه اخلي څومره چې د دوی ورته ضرورت وي د خپل ضرورت څخه لږ اندازه آیودین اخلي ډاکټر صاحبانو طبعا هغه خلک پر څه شخته کیږي په ګایټر باندې اخته کیږي یعنی سب اپټیمل دغه چې اخلي ډاکټر صاحبانو آیودین اخلي صحیح سو ځینې جنټیکي فاکتورونه هم شته په ځینې سیمو کې په جنټیکي ډول سره مثلا یو کورنۍ خلک چې لشل کلنې تر رسیدي پر څه شخته کیږي په ګایټر باندې اخته کیږي او بل هغه خلک چې په غذایی موادو کې له دغه لګوبي څخه بغیر بل شی نه لخونه خوري یا دغه شیان خوري چې ما تاسو نمونه واخیستل یا هم نیو مرکزول خوري ډاکټر صاحبان هغه اکثره وخت پر څه شوی یعنی ګایټروجنز مواد خوري ګایټروجنز هغه هم پر څه شخته کیږي په ګایټر باندې اخته کیږي او بعضی وخت ډاکټر صاحبانو مرته سي په داسې پیدایشن ارغوې باندې اخته یو چې دی آیودین په ترانسپورت یا هم د دې دغه مختلف سټیپونه ماته استویل په یاد دی تایرایډ د هورمونو جوړیدلو
په یو سټیپ نه په یو سټیپ کې کانجنټل ډیفیکټ واقع شوی نو په یو کې دا پروسس دی آیودین نه کیږي و تایرایډ هورمون اوشتلو ته یا کیږي لږ اندازه کیږي صحیح سو انسفیشنت نو په نتیجه کې هغه خلګم پر څه شخته کیږي و ګایټر باندې یا کوم کسان چې ډیس هورمونوجنیسیس لري په پیدایشي ډول سره او بعضی خلک ډاکټر صاحبانو په پیدایشي ډول سره ایرر دی آیودین دی میتابولیزم لري مثلا دی آیودین پروکسیدیز انزایم په تایرایډ کې نست یا ستا غیر نرمال هغه نسی کولای چې شیو کې ډاکټر صاحبانو په آیودین اکسیدایز کې فرض کی آیودین چې اکسیدایز نسی هغه کله ورته د غسر تایروګلوبولین سره کله یو ځای کیش همداسې د کیا نو مالیکولر آیودین کولای شي چې د غسر یو ځای شي ډاکټر صاحبانو له تایروګلوبولین سره نسی کولای هغه باید یو ورشي چې ډاکټر صاحبانو دی آیودین پروکسیدیز انزایم په مرسته باندې اکسیدایز شي نو که چیرته په دغه انزایم کې پیدایشي ایرر وي مثلا دا انزایم نه وي یا که وي هم غیر نارمل وي دی اکسیډیشن وړتیا نه لري نو په نتیجه کې به دغه کسان هم په پیدایشي ډول سره پر چش باندې اخته وي ګایټر باندې بخته وي د مارپولوژي له نظره که چیرته موږ تاسې ورته وګورو ډاکټر صاحبانو په دغه وخت کې به تایرایډ غوده ښه پریمانه غټه سوې وي صحیح سو سمپل ګایټر په وخت کې ډاکټر صاحبانو کیدای شي چې سل څخه تر یو نیم سل ګرامه پورې د دې وزن رسیدلې وي ډاکټر صاحبانو صحیح او که چیرته مثلا و متوجه سو داسې نه د تایرایډ یو لوب غټ سوی وي دواړه لوبې غټ سوی وي سیمیټریکلی او که چیرته یو څوک یې بایاپسي واخلي او پرې کې بیا یو قسم شفاف مواد به پکې ولیدل سي صحیح سو او د مایکروسکوپ له نظره چې موږ تاسې ورته وګورو ډاکټر صاحبانو نو په یو وخت کې به څه ووینو ډاکټر صاحبانو همدغه خبرې دي چې ما تاسې مخکې ویل پالیکلونه به وګورو چې زیات سوي دي او په هر پالیکل کې ډاکټر صاحبانو وبه ګورو چې حجراتو سره کوم شکل غوره کړی دی ډاکټر صاحبانو کولمنر او بل نوي پالیکلونه به وګورو چې په دغه ساحه کې جوړ سوي دي صحیح سو ځکه کولمنر شکل غوره کړی دی چې دغه زیات کار کوي زیات تنبیه کیږي دغه فالیکولر کیوبایډل حجرات چې وو زیات تنبیه کېدل د چش پوهسته زیات تنبیه کېدل ډاکټر صاحبانو د ټی سی ایچ پوهسته باندې نو په نتیجه کې دی هایپرټروفي کوي د حجرات هر یو حجرات ګورو چې کولمنر شکل یې غوره کړی دی ډاکټر صاحبانو صحیح سو دا غوري ډاکټر صاحبانو یو دغه د تست نه پیژم سم معلومیږي که ډیر ښایسته معلومیږي یو قسم شکل غوره کړی دی ډاکټر صاحبانو ډارک براون شکل غوره کړی دی تایرایډ غو دی ډیر پریمانه غټه سوی ده او شاوخوا د کپسول ډیر زیات سره سټرچ سوی دی تر خپل نارمل حد یا تر نارمل وزن څو چنده زیات سوی ده په دغه ځای کې به تاسو معلومیږي ډاکټر صاحبانو ګوري دا فالیکلونه چې دي ښه پریمانه پراخ سوی دي نه ولې پراخ سوی دي ځکه چې په دا سیمپل ګایټر دی ډاکټر صاحبانو ځکه په مابین کې کولایډ مواد زیات سوی دي یعنی تایروګلوبولین پکې ډیر سوی دي درته معلومیږي نو په نتیجه کې دغه هر یو فالیکل سره کش کړی دی ګوري انشاءالله کوم سوال نسته په ډیفیوز ګایټر کې د ګایټر بل قسم ډول بل ډول کوم قسم وو هغه نایډیولر ګایټر وو نایډیولر ګایټر به هغه ته وایي ډاکټر صاحبانو دې ته بعضې وخت نورې اصلاحات هم کارول کیږي لکه مثلا ملټي نایډیولر ګایټر او یا هم ایډینماټوز ګایټر ډاکټر صاحبانو صحیح سو لکه مخکې چې موږ تاسې ویل ډاکټر صاحبانو دغه سیمپل ګایټر یا ډیفیوز ګایټر ډاکټر صاحبانو که درملنه یې ونه سي تر ډیره وخته پورې پاتې سي آخري حالت یا ان سټیج حالت وي چې وي ډاکټر صاحبانو نایډیولر هایپرتراپی یا په نایډیولونو کې اوښتل یعنی په دې کې شک نسته چې نایډیولر ګایټر ډاکټر صاحبانو له ډیفیوز ګایټر څخه رامنځته کیږي ځکه د ډیفیوز ګایټر ان سټیج دی ډاکټر صاحبانو صحیح سو دا دغه یو حالت دی ډاکټر صاحبانو کله چې موږ تاسې ورته متوجه سو ګایټر لکه دانه دانه غوندې شکل غوره کړی وي داسې چې د دوو نایډیولونو ترمنځ نازکه طبقه کنیکټیو ټیشو راځي په ځای سوي لکه فایبروس نسج او په نتیجه کې دغسې یو شکل او تایرایډ غدې ته ورکړی لکه د سرطان یعنی نایډیولر ګایټر ډاکټر صاحبانو سرطان ته ډیر ورته والی لري اکثره خلک یې حتی پیژني نه چې دا اوس سرطان ده که نایډیولر ګایټر دی ډاکټر صاحبانو صحیح سو ځکه چې په دغو کې بالکل د سرطان په ډول سره یو قسم نایډیولونه یې غوره کړي وي ډاکټر صاحبانو صحیح سو نایډیولر ګایټر چې کله رامنځته سو ډاکټر صاحبانو نایډیولر ګایټر نه یوازې دا چې کاسمیټک ستونزې رامنځته کوي مثلا تایرایډ غدې چې غټه بده معلومیږي که یا ستونې پوره زړیږي
نو د خلکو په ښکلا کې ستونزه رامنځته کوي، بلکې دا ځینې جانبي عوارض هم لري ډاکټر صاحبانو، یا هم ځینې نور اعراض رامنځته کوي. مثلا لکه دا خلک چې تایرایډ په غده کې فشار زیات وي په دغه ساحه کې، دوی په اسانۍ سره غذایي مواد نه شي تیرولی، نو دا خلک پر څه شي اخته وي؟ د ناډیولر ګایټر کسان ډسپیجیا لري، چوکینګ سنسیشن لري، لکه دلته چا زندې کړی وي ډاکټر صاحبانو. او همدارنګه په اسافیګس او په ټراکیا باندې زیات پرشر وي، نو په دې خاطر باندې دا کسان د ډسنیا او دی ډسپیجیا او حتی په ځینې وختونو کې د غذایي مواد په تیرولو کې درد لري، یعنی اوډاینو پیجیا هم لري ډاکټر صاحبانو. اکثره وخت ډاکټر صاحبانو دا په څه شي باندې په څه شي حالت کې ناډیولر هایپر پلازیا هم په ایو تایرایډ سټیټ کې پاتې کیږي، یعنی هایپو تایرایډیزم کې. خو یوازې 10% ناډیولر هایپر پلازیا کېدای شي د وخت په تیرېدلو سره واوړي و. څه شته ډاکټر صاحبانو؟ تایروټوکسیکوزیس. تایروټوکسیکوزیس ته کېدای شي واوړي، یعنی دا معنی چې تایرایډ هارمونونه کېدای شي زیات افراز کړي د وخت په تیرېدلو سره. نو دې پیښته بیا ډاکټر صاحبانو موږ ته سي پلمر ډیزیز هم وایو، پلمر ډیزیز یا تایروټوکسیکوس ا پلمر ډیزیز ورته وایو ډاکټر صاحبانو. ناډیولر ګایټر دا واقعیت البته ډیر لږ دی، یوازې کېدای شي چې ناډیولر ګایټر یوازې 10% کېدای شي دغه حالت ته واوړي. او کچیر ته ډاکټر صاحبانو ټوکسیک حالت غوره کو، اکثره وخت داسې معلومیږي په دغه وخت کې یا داسې اراز لري ډاکټر صاحبانو لکه د ګریوس ډیزیز. په ګریوس ډیزیز کې هم کتا سي په یاد وي ډاکټر صاحبانو، تایرایډ غوډي چې کړي، ناډیولاریټي هایپرپلازیا کړي و، او په یو وخت کې زیات هارمونونه ترشو کول. خو بل یو سره فرق دا چې په یو کې اوټو انټي باډیانې سره کم اوټي انټي باډیانې پیدا کړي ډاکټر صاحبانو ډي سي اچ ریسپټر په خلاف، اما دلته چې وی ډاکټر صاحبانو اوټو انټي باډیانې پکې نه دې ترې غوي سره غټ فرق ده. سره لدی تایرایډ هارمونونه زیات وي، اما اوټو انټي باډیانې مرتاسي پکې نه سولې دلای. بل فرق له یو سره دا دی ډاکټر صاحبانو چې په ګریوس ډیزیز کې افتالمو پاتالوجي لیدل کېده، په یاد مې دي پسترګو کې کوم پاتالوجیک سنځل لیدل کېده، او همدارنګه ډرمو پاتالوجي رامنځته کېده پکې، یعنی مثلا په ځینې جلدی او یا هم مخاطیغه شاستونځ پکې لیدل کېده، په دې کې هغه هم نه. نو کچیرته ډاکټر صاحبانو موږ تاسو په دغه وخت کې وګورو تایرایډ غدې بد سره کم هایپرټرافي کړي وي، کچیرته مثلا تایرایډ هارمونونه زیاتول، نو یو ناډیولونه تمر چی ویلی پرون هارت ناډیول، یعنی هارت ناډیولونه هغه ته وایي چې تایرایډ هارمونونه زیات تر شو کوي. کول ناډیول چې تویل ډاکټر صاحبانو چې پرازات نه لید، نو هغه چې دی ډاکټر صاحبانو ناډیولر ګایټر نیوی پیسه د کسان چې وی ډاکټر صاحبانو کول ناډیول لري په سیټ سکین سره د معلومیږي، یوازې 10% کېدای شي چې هارت ناډیول ولري، یعنی یو انسان په ګایټر باندې اخته هایپوتایرایډیزم باندې اخته یو ناڅاپه واوړي و. چېشته ډاکټر صاحبانو هایپرتایرایډیزم، ځکه چې ناډیولر برخه کې ډیر زیات هارمونونه جوړېدل شروع شي. دا پیښه هم ډاکټر صاحبانو په شزو کې نسبت و ناره نه وته ډیر وخت کېږي. البته ډاکټر صاحبانو لکه موږ تاسو چې په ډیفیوز ګایټر کې ویل، د دغه ګایټر یعنی د ناډیولر ګایټر پر امنس کېدل کوم ډاکټر صاحبانو انډیمیک او سپرادیک فاکتورونه ډیر لاس لري ډاکټر صاحبانو، یا په بل عبارت هغه فاکتورونه چې د هغه کې شکل و ډاکټر صاحبان د ډیفیوز ګایټر پر امنس کېدل کی آینه، هغه فاکتورونه ډاکټر صاحبانو د دغه ګایټر پر امنس کېدل کی هم لاس لري. صحیح سو په دغه وخت کې کچرته مرته سي ورته متوجي سو ډاکټر صاحبانو، په دې وخت کې هم اپیتیلیل هایپرپلازیا لیدل کیږي ډاکټر صاحبانو. او یو خبر په یاد لري چې دا چې ناډیولونه څنګه جوړیږي متوجیس ګایټر خو ډیفیوز حالت کې مثلا ډیفیوز دی ته وایي چې لکه یو بوټي غوښه ټول تایرایډ سره کم یو ناڅاپه مثلا داسې غټه سوي او ټول مثلا داسې متجانس ډول سره غټوي لکه یو بوټي غوښه چې پکې پراته وي دی ته ډیفیوز وایي. او دا چې دانه دانه شکل غوره کوي، دا چې لکه د خود و نانی چې پکې را پیدا سي، ولې را پیدا کیږي، ناډیولاریټي ولې رامنځته کیږي، د دې اصلي سبب تر اوسه پورې او میکانیزم تر اوسه پورې صحیح پیژندل شوی نه ده. خو امکان وای لري ډاکټر صاحبانو، امکان لري چې په دغه میکانیزم سره د ناډیولون رامنځته شي، داسې چې اول کې وای شي کې ډاکټر صاحبانو اپیتیلیل هایپرپلازیا کیږي، ورسته بل اخره نیو پالیکلونه جوړیږي، او بل اخره ایرګولر اکومولیشن اف کولایډ د کولایډ مواد په غیر منظم ډول سره په دې ساحه کې راټولېدل ډاکټر صاحبانو، او په نتیجه کې چې د کولایډ مواد زیات سي په امسایا یا په همجوار پالیکلونه باندې پرشار اچول کیږي. یوګو چې فشار واچول سو ډاکټر صاحبانو، هغه کېدای شي ځینې له اسکیمیا سره مخ شي، او بل اخره هغه ډیجنریټ شي لمن زول اړ شي، او هغه چې ډیجنریټ شي پر ځای باندې چې راځي ډاکټر صاحبانو فایبروس نسج، او دا فایبروس ډیلیکټ نسج کېدای شي وای د دې سبب شي چې بل اخره تایرایډ غوډه چشته واړي ډاکټر صاحبانو
ناډیولرونو پیټرن ته واړوي یا ناډیولر شکل ته واړوي. د مارپالوژي له نظر که په دغه وخت کې موږ تاسې وګورو ډاکټر صاحبانو، د ګایټر د ډیفیوز ګایټر په خلاف اسیمیټریکلی وي. دا مثلا تایرایډ یو لوب ډیر غټ سوی وي، بل لږ غټ سوی وي، سیمیټریکلی نه وي غټ سوی. او بله خبره دا ده چې په دغه وخت کې د ډیفیوز په شکل سره نه، بلکې تایرایډ غوده ډیر غټ سوی وي. کیدای شي چې وزن یې د سل څخه تر 1500 میلی ګرامه پورې رسېدلی وي. بخښش دی، ګرامه، میلی ګرامه نه، یعنی نیم کیلو پورې کیدای شي غټ سوی وي. صحیح سو؟ په دغه وخت کې ډاکټر صاحبانو وای 15 کارډینل مایکروسکوپیک پیچر لري. مثلا اول دا ده چې په تایرایډ غوده کې شیلدل کېږي ډاکټر صاحبانو، ښه پریمانه نایډیولونه لیدل کېږي. صحیح سو؟ او د تایرایډ غودې چاپیره کپسول چې وي یعنی ثابت نه وي. دوهم کې شیلدل کېږي ډاکټر صاحبانو، په مختلفو برخو کې پایبروس سکارنګ لیدل کېږي، هیموریج پکې لیدل کېږي، فوکل کلسیفیکیشن په مختلفو برخو کې لیدل کېږي، او سیستیک ډیجنریشن. دغه یغه عمده ستونزې دي چې موږ په سترګو یې لیدلی سو، هر یوه یې ځان ته ځان ته. خو دا ګوره، داسې سوروالی پیدا کړی، هیموریج پکې واقع سوی دی نه، او دا کپسول هم تر ټول تایرایډ غدې نه دی راتاو سوی، سکارنګ پکې لیدل کېږي. درته معلومیږي ښه په هر صورت په دغه ځای کې هم تاسو ته معلومیږي ډاکټر صاحبانو د عین حالت. او د مایکروسکوپ له نظره ډاکټر صاحبانو که چېرته موږ تاسې ورته متوجه سو، په دغو وختونو کې به څه ولیدل سي ډاکټر صاحبانو؟ پارشل یا هم انکمپلیټ انکپسولیشن اف ناډیول. هر ناډیول چې موږ تاسې وګورو، هر یو هم د شاوخوا کپسول نه لري، ځینې لري او ځینې نه لري، ځینې نیمای لري، ځینې مکمل لري. ډاکټر صاحبانو پالیکلونه چې وګورو، ځینې غټ غټ وي ډاکټر صاحبانو، ځینې بیا کوچني وي، یعنی سیمیټریکلی یو رقم نه وي، پالیکلونه ټول غټ غټ نه وي ډاکټر صاحبانو. په ځینې سیمو کې کېدای شي موږ تاسې هیموریج وګورو ډاکټر صاحبانو، هیموسیډرین لیډن مکروپاج یا هیموسیډرین څخه ډک مکروپاجونه وګورو ډاکټر صاحبانو، او یا هم کېدای شي چې د کولیسټرول کرسټلونه وګورو چې صحیح طرح غلي. په ساحه کې به ډاکټر صاحبانو پایبروس انساج وګورو زیات، او همدارنګه په ډیجنریټیو انساجو کې به وګورو اکثره وخت کلشیمي موادو یا کلشیم ترسب کړی دی ډاکټر صاحبانو. او ځینې به وګورو ډاکټر صاحبانو چې په ناډیلونو کې یو قسم مایکرو سیستیک چینج واقع سوی دی، یعنی کوچني کوچني سیستونه پکې رامنځته سوي دي په ناډیول کې دننه. ولې داسې چمکوي ده ښه په هر صورت ډاکټر صاحبانو، په دې هیله چې د ناډیولر ګایټر او ډیفیوز ګایټر ستاسې پېژندلي وي، د دوی دواړو په منځ کې یوه پرتله هم ستا ډاکټر صاحبانو په کتاب کې تاسې وګورئ. ضرور نه ده چې حتما په سلایډ باندې تاسې وګورئ، کتاب تاسې سره سته. په کتاب کې وګورئ یو ټیبل د ډاکټر صاحبانو، په یو ټیبل کې د ډیفیوز ګایټر او د ناډیولر ګایټر ترمنځ توپیر شول سوی دی. یوې خواته د ډیفیوز ګایټر او بلې خواته د ناډیولر ګایټر خصوصیات لیکل سوي دي. صحیح، صرف په ټیبل وګورئ، نور په دې کې شایسته هم نه. او راتلونکی درس به وي د خیر زموږ تاسې د تایرایډ غدې ټیمرونه. صحیح ده، سټاپ.